बहा है, दिल आजमाया तो डरना लगा है, दिल का जुनू जो रगों से बहा है, दिल आजमाया तो डरना लगा है, नहीं खौफ कोई भी दुश्मन का हमको, नहीं انجینئر جوړ شي او هغوی به په لویو لویو غدو باندې او د دې کریډټ به هرا سکول ایم کالج ته انشاءالله العزیز رسي. پیرنټس د دې مقصد دپاره راغوښته کېږي چې هغوی خپل بچي وګوري، هغوی د اداره وګوري، هغوی د بچي کیپیسټي بلډنګ وګوري، هغوی د بچي اخلاقیات وګوري، اگر بچی درس تدریس گوری اور اگر اگر ریزلٹ گوری اور پیرنٹس موٹے موٹا خوشحال شی اور اگر درس چاہیے سے دارے تو معشوم رہ لگے خود دیا اگر ریٹن چکن دے اگر پا ایرا سکول اینڈ کالج ٹیچرز اور پرنسپل ڈائریکٹر سے آگے ورکے اور اگر پتہ معیار پوری دی موبائل دہان پر نہیں استعمال کم سے پار چھ پکار دے ذمہ داری
دته بیا هومورك اول کی نو پکار دا چې د پیرنټس سایډ نام هاغا اسسمنٹ پکور کی وشي واغا هومورك او هر څه چې کوم دي په خپل بچی باندې په دغه 18-19 ګټو کې ضروری وکي طرف ترې دا کونسلنګ وکي هغه د پوهې پوهې خلکو سره د ایجوکیشنس وکي نه چې د مادر ماشوم د پرسنلټی انالیسس وکړه د ده اوورال انالیسس وکړه چې دا کوم طرف ته کوم په کوم شعبه کې ودا فیټ دي زمونږ دغه سیس ډېر زیات مونږ نظر انداز کوو خو ماشوم ته چې یو ښه ډاکټر وینو نو ماشوم ته وایي چې بچیا ښه به ته به داسې ډاکټر جوړې یا ښه انجینیر وینو یا ښه برس یو افسر وینو مونږ وایي چې ته به خامخا داسې جوړېږي نو هغه دا سړی هغه طرف ته دغه ذهن ځي نه او مونږ هلته راکاږو نو په هغه باندې یو د ادارې پرېشر شي یو پرې د کور پرېشر شي یو پرې تاسو په معاشره کې هغه نوم دی چې دا زما زوی به دې ته جوړېږي نه وایي چې دا ټولې خبرو ته به زه څنګه جواب ورکوم نو هغه اتوماتیک دغه ذهن تاسو ماته یو اشاره درکړله چې یا سویسایډ له ټیک طرف ته لاړ شي یا بل خدای مکه یا منشیات سایډ ته لاړ شي نو مهرباني وکړئ چې یو په ماشومانو باندې دغه قدغن ملګوئ کونسلنګ یې کوئ ګایډنس یې کوئ د ښه ښه پوهې او ایجوکیشنس وسې کینوئ د ښو قابلانو خلکو سره کینوئ په ایجوکیشن کې پاتې شوی ما زما د دې سلو سره زما واسطه راغلی ده باقي ټیچرز په حواله سره خبرو وکړو چې ماشاءالله زه خو هرا سکول ته زما ویزټس کیږي ټایم په ټایم باندې زه راځم تاریخ صاحب دی پرنسپل صاحب دی ما راغوړی زه راځم نو دې نه وورال تحصیل کې مونږ از جنرال هم د هر سکول په واره کې مونږ ته یو اسسمنت راځي د عوامو چې کوم فیډبیک دی هغه راځي نو دا اوس پورې ما چې اورم نو د هرا سکول په واره کې چا ما چته نیگیټیو فیډبیک چې کوم دی ما ته نه ویلو شوی چې بچیا په دې ټیم کې تاسو کار صرف د قائد اعظم چې کوم نظام غا د فاونډر یو کوټ دی شهرا ورک ورک ان ورک تاسو کار صرف کار دی دا باقي اکثر ماشومان زفارځي دا خبره کوم چې یاره دا ترور کور دی دا ماما کور دی دا کیسه بالکل تاسو په دې ټیم کې پرې دی د دې لپاره تاسو مشران شته تاسو والدین شته هغه دا څه دونه کوي تاسو په دې ټیم کې د سټډي په ټیم کې تاسو کار صرف د کتاب سره د مهنت تاسو کار دی نو ان شاء الله چې دا درې خبرې یو انشور شي د پیرنټ د سایډ نه دا شان د سکول له سایډ نه او د ماشومانو تاسو چې کوم له مهنت شروع کړي نو امید لرم چې ما کومه اولنۍ خبره کړې و چې زموږ تحصیل او زموږ ډسټرکټ ملکن به ایک نمبر ته راځي ان شاء الله ود ان ایئر ار ټو چې کوم نه کار دوه کې به زموږ ډسټرکټ به ایک نمبر باندې و سلام ډیر زیات دی نو سکه الحمدلله په خیر سره په خوشاله سره وشو او یو ځل بیا د زړه د کومینا د ټول راغلو ملمنو ډیر ډیر شکریا و سلام